سلام قدرمنو لیدونکو د نن ورځې سو تازه او مهمو خبرونو ته خبر راغلاست. طالبان وایي که مقابل لوری د ناکامو تجربو د تکرار هڅه وکړي د هر راز بشري ناورین مسؤلیت به د امریکا پر غاړه وي. طالبانو پر خپل ویبپاڼه لیکلي چې د دوحې د تړون عملي کول هم د امریکا او ناټو په ګټه دی او هم د افغانستان، او په وینا یې که مقابل لوری د تیرو ناکامو تجربو د تکرار هڅه وکړي راتلونکي کې به د هر راز احتمالي جګړې او بشري ناورین مسؤلیت د امریکا په غاړه وي. د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر به راتلونکې اونۍ له خپل روسي سیال سرګی لاوروف سره په مسکو کې وګوري. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویاند ماریا زخاروا وایي چې دواړه وزیران به د افغانستان د جګړې د سوله ییز حل او نور دوه اړخیزو مسایلو په اړه خبرې وکړي. د افغانستان په اړه د ناټو غړو هیوادونو دوه ورځنۍ غونډه له کومې پرېکړې پرته پای ته ورسېده. تیر ماښام د ناټو سرمنشي ینس ټولنبرګ یو خبري کنفرانس ته ویلي ناټو به راتلونکې اونۍ وکړي د خپلو پوځیانو د حضور په اړه سلا مشورې کوي، خو د اوس لپاره د افغانستان د سولې روانه پروسه د ناټو غړو هیوادونو لپاره لومړیتوب دی او دوی غواړي په افغانستان کې یو دایمي سوله راشي. نوموړي په خپلو خبرو کې ویلي چې اوس مهال د افغانستان شرایط داسې نه دي چې دوی دې د خپلو پوځیانو د وتلو په اړه په ډاډه زړه پرېکړه وکړي، نو ځکه ناټو نه غواړي په افغانستان کې د تیرو شلو کلونو لاسته راوړنې یو ځل بیا په دغه هیواد کې د جګړو قرباني کړي. ینس ټولنبرګ په خپلو خبرو کې ویلي چې د افغانستان د جګړې ښه حل سیاسي جوړجاړی دی. طالبان باید روان تاوتریخوالی کم کړي، د سولې خبرو ته حاضر شي او له بهرنیو ترهګرو ډلو سره خپلې اړیکې پرې کړي. مسعود اندرابی وایي د لویو لارو د ستونزو هوارۍ مو کاري لومړیتوب دی. د کورنۍ چارو وزیر مسعود اندرابی وایي د لویو لارو د ستونزو هوارولو ته پر وخت رسیدګي کیږي. نوموړي د ټرانسپورټي شرکتونو له مسؤلینو سره لیدنه کې هغوی ته پر لویو لارو د ستونزو د هوارولو ډاډ ورکړی دی. اندرابی ویلي چې د ولایتونو امنیه قمندانانو ته دنده سپارل شوې چې د لویو لارو د ستونزو هوارۍ په خپلو کاري لومړیتوب کې ونیسي او هر ورځ د خپل کار نتیجه له کورنیو چارو وزارت سره شریکه کړي. نوموړي داسې مهال دا څرګندونې کړي چې له شاوخوا درې اونیو را په دې خوا د باروونکو موټرو چلوونکو کاري اعتصاب پیل کړی و. یاد موټر چلوونکي وایي چې پر لویو لارو له دوی څخه په غیر قانوني ډول پیسې اخیستل کیږي او په وینا یې وهل ټکول کیږي. د جنوبي وزیرستان د واړه سیمې اوسیدونکي وایي چې د پاکستان حکومت پر نورو ډلو وس بر نه دی او پر دوی چې هر آفت راځي غچ یې له ولس څخه اخلي. د سیمې اوسیدونکي وایي چې د پاکستان د حکومت له لورې له چاودنې وروسته بازار تړل د حل لار نه ده. دا ستونزه ولس له حکومت څخه نور هم لرې کولی شي. د پی ټی ای غړي شان پښتین وایي چې د واړه سیمې اوسیدونکي د بازار له تړلو وروسته د خوراک لپاره هیڅ نه لري او ژوند یې له سختو سره مخ دی. وایي پاکستاني حکومت ته د خلکو له لورې له وزر سره سره یاد حکومت بازار تړلی او د خلکو تګ راتګ ورته نه کیږي. پښتین زیاتوي چې د پاکستاني پوځیانو له لورې د عامو خلکو ځورونه هم روانه ده چې دې چارې د جنوبي وزیرستان خلک مجبور کړي تر څو د پوځ خلاف راپورته شي. د پاکستان حکومت جنوبی وزیرستان کې د واړه بازار وروسته له هغې بند کړ چې په یاده سیمه کې د پاکستان د پوځ پر موټر ماین چاودنه وشوه او شاوخوا لس پاکستاني پوځیان یې ووژل. هلمند کې د طالبانو یو قومندان په ګډون څلېرویشت ترهګر ووژل شول. دفاع وزارت وایي د هیواد هوایي قواو د پوځي عملیاتو په دوام سره هلمند ولایت ناوې ولسوالۍ کې د طالبانو په یوې تجمو باندې هوایي برید ترسره کړ چې په پایله کې د طالبانو یو قومندان مولوي عبدالرحمن مشهور په مظهري په ګډون څلېرویشت ترهګر طالبان ووژل شول او څلور نور ټپیان شول. څېړونکي پلاوی وایي هرات ګمرک کې له 2000 ډېر وارداتي موټر سوځېدلي دي. د سوداګرۍ خونې او د ولسي جرګې یو شمېر وکیلان چې له دوه ورځو راهیسې په اسلام کلا ګمرک کې د اور لګېدو له کبله د وختو زیانونو په اړه د څېړنې لپاره هرات کې دي. په یوې خبري ناسته کې خپلې موندنې رسنیو ته په ډاګه کړې د سوداګرۍ او صنایعي خونې عامل رئیس سید زمان هاشمي وویل د دوی څېړنې ښیي چې اسلام کلا ګمرک کې د اور لګېدنې له کبله د 370 د تیلو ټانکرونو په ګډون له 2000 ډېر د وارداتي توکو موټر په بشپړه توګه سوځول شوي او له 70 ډېر د توکو موټر او کانټینرونه ورک دي. د هاشمي په وینا اټکلونه ښایي چې د دې پیښې په پایله کې سوداګرو او موټر چلوونکو ته سلګونه میلیونه ډالر زیان اوښتی.
د سوداګری خونی مشر خانجان الکوزی په ګمرک کې د نورم او سټانډرد ادارې او د حکومت له لوري ګمرک ته د ارزونې په موخه لیږل شوی پلاوی او د ظرفیت او تاسیساتو نشت اسلام کلا ګمرک کې د اورلګینې اصلي لاملونه ګڼي. الکوزی وایي د سوداګرو له قوله لومړنۍ موندنې ښایي چې له اورلګیدنې وړاندې اسلام کلا ګمرک ته د څېړنې په موخه یو پلاوی ورغلی و او له سوداګرو یې د تیلو ټانکرونو او نورو توکو موټرونو څخه د $800,000 غوښتنه کړې وه تر څو دوی خپل موټر لرې کړي او له همدې کبله یې دوه اونیو لپاره د موټرو ایستلو ته اجازه نه ورکوله. د نوموړي په وینا پایله کې مرکزي پلاوی د پیښې په سهار د $1,500 په اخیستو هوکړه وکړه خو دغه پیښه وشوه. د ولسمشرۍ ماڼۍ عملیاتي ادارې مسؤلین وایي چې روان کال یې د ملي پروژو په پلي کولو سره د هیواد د اوبو مدیریت سربیره د ملي برنامو مدیریت پراختیایي او رغنیزې پروژو په ترسره کولو سره ګڼې اخیستنې ګڼې لاسته راوړنې درلودې. د دې ادارې د مرستیال صداقت الله صادق په وینا چې د فراه آب ګردان او پکتیا مچلغو د بندونو د چارو ترڅنګ د هرات خواف ریل پټلۍ پرانستل د طبیعي پیښو تر وروستي بریدونو له امله زیانمن شوو ساحو بیا رغول لپاره ګړندي ګامونه اخیستي. صادق زیاتوي چې د پغمان باغ بالا د جوړونې او د ولسمشرۍ ماڼۍ د قصرونو بیا رغونه او د ننګرهار د شاهي ماڼۍ بیا رغونې او ترمیم ترڅنګ د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې ورته نورې چارې د روان کال لاسته راوړلې دي. جیلانی وایي راتلونکی کال هېواد کې د وچکالۍ اټکل شوی. د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې په چارو کې د دولت وزارت مسؤلین وایي له وچکالۍ سره مبارزې ته چمتو دي. د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې په چارو کې د دولت وزیر غلام بهاءالدین جیلانی وویل راتلونکی کال وچکالۍ د یو لوی ګواښ په توګه پیژندل شوی خو یاد وزارت اړوندو بنسټونو سره په همغږۍ وچکالۍ سره یې د مبارزې کمیسیون جوړ کړی دی. په دې کمیسیون کې د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې په چارو کې د دولت وزارت په افغانستان کې د جاپان سفارت او د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام سره په ګډه دې پایلې ته رسېدلي چې د وچکالۍ له کبله زیان لیدونکي سیمې وپېژني او یادې سیمو ته د وچکالۍ رسېدو پر مهال مرستې ورسیږي. د جیلانی په وینا د هېواد شمال ختیځ او سویل لویدیځې برخې به د وچکالۍ له کبله ډېرې زیانمنې شي. امریکا له ایران سره د اټومي تړون ډیپلوماټیکې حل لارې ته تیاری ښودلی دی. امریکا وایي له ایران سره د اټومي تړون د ډیپلوماټیکې حل لارې لپاره تیار ده چې د دغه هېواد 50+1 غونډه کې د ګډون لپاره د اروپایي ټولنې بلنه ومني. تر دې مخکې د امریکا، بریتانیا، فرانسې او جرمني بهرنیو چارو وزیرانو په ګډ بیان کې ایران ته خبرداری ورکړی چې د اړوند پروتوکول د ځنډولو او د اټومي انرژۍ نړیوال اژانس پلټونکو د لاسرسي محدودولو خطرناک ګام پایلې هم په پام کې ونیسي. انتونی بلینکن، ډومینګ رابجان، آیوا لورودیا او هایکو ماس پرون له آنلاین غونډې وروسته په یو بیان کې له ایران وغوښتل چې د اټومي تړون ټولو ژمنو باندې ودرېږي. دوی د اټومي تړون اړوند پروتوکول ځنډول او پام وړ بټیو ته د اټومي انرژي د اژانس د پلټونکو مخنیوي خطرناک وباله او له ایران یې وغوښتل چې بدې پایلې هم په پام کې ونیسي. قدرمنو کتونکو دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نور خبرو چې ستاسو په حضور کې حاضر یم تر هغې مو په پاک رب سپارم. د الله په امان.